बस मजबूरी है, गरीबी से हम करते हैं ना, हमारा और कोई चारा नहीं है, नहीं ये काम करते हैं। कभी 2 फेरे हो जाते हैं, कभी 3 हो जाते हैं। ये काम की बात है, अगर सौदा होती है तो हमारा मजदूरी हो जाती है, अगर काम नहीं होता तो हम सुबह आके शाम से इधर से वापस जाते हैं। 300-400 क्या होता है, इससे कुछ भी नहीं बचते हमारे किस तरह। लेकिन ये है कि पुलिस वाले हमको तंग करते हैं ना कि तुम लोग हमको पैसे देते हैं, हमारे पास तो पैसे नहीं होते कि उनको दे दी। हम भागते हैं तेज से, हम गिर भी जाते हैं, मौत की भी खतरा होती है इसमें। गलत काम हम नहीं करते, यही कपड़ा लेके जाना है, टेर लेके जाना है। सुबह 6 बजे आते हैं, रात को कभी 7 बजे घर जाते हैं, कभी 8 बजे घर जाते हैं। मेरा खावाना फौत होया और 2 बेटियां है। मकान किराए का है, उसका बिल भी देना है, किराया भी देना है, बच्चों का परवरिश भी करना है, तालीम भी करना है। बस इसी पर हम गुजारा चलाते हैं जी। सिर्फ सामान के ऊपर बैठते हैं, जो पुलिस वाला सामान तंग ना करे, हमारे बच्चों के लिए रिज़्क उस पे मिलते हैं। इस पे यानी कि हमारा सबका रिज़्क है। ये कभी अड्डे पे लेके जाना है, कभी फिरदौस पे लेके जाना है, कभी नौशहरा पे लेके जाना है। बस जिधर कभी सौदा होते है उधर लेके چې اوس مونږ پولیسو نیسي او مونږ نه مال پرچه کي، دا ذمہداري زمونږ بس دلته که مونږ مثال خبره 500 روپۍ ورځ ګټو، 200 دکاندار کټکۍ 300 راکوي، بس بیا مونږ غریبي کوو، رانه تاوان دی رانه اخلي، ورکوو که وسم کېږي ونو که نه کېږي دکانداران یې مونږ نه غواړي چې مونږ پولیس والا تاواني کړي. بیا هم بچي بس همداسې اخوا دېخوا لغړېږي، دلته تاوانونه دي ورکوو، ولې چې مونږ خو مجبور یو پولیس یې زورور خلک یو. په یوې یوې ښځې باندې 10 اته لکه روپۍ اوس هم پرتې دي. ټوله دنیا هم داسې د دوی خو ګټې نشته، تاوانونه یې ډېر دي، ګټه خو یې دومره نشته. مالونه داسې د معمولي مال چې وي 15 لکه 6 لکه او ګټه یې 1500. ادھر جو عورتیں آتی ہیں سب جو بیوہ ہے، جس کا خاون پوڑری ہے، جس کا خاون ایس پیتے ہیں، جس کا خاون شل ہے یا گڑ ہے، بس اس طرح سب کا ہر قسم، ہر لوگوں کا ہر قسم اپنا اپنا گھر کا مجبوری ہے نا. سب عورتیں مجبوری سے آتے ہیں، تاوان بہت زیادہ ہوتے ہیں اور مزدوری کم ملتے ہیں، 500 300 200 اس طرح ملتے ہیں. لوکل کام کرتے ہیں تو اس طرح ملتے ہیں. پولیس بھی پکڑتے ہیں، پرچہ بھی ہوتے ہیں، کیا سب کچھ ہوتے ہیں، مار پٹائی ہمیں مارتے بھی ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. بس پیسے مانگتے ہیں، اب جب پیسے نہیں دیتے تو ہمیں مار دے رہا. 500 روپے میں گزارا نہیں ہوتے، لیکن ہم 2-3 ٹرپ مل جاتے ہیں تو 1500 1000 بنتے ہیں. میں خود نوشہرہ سے آتی ہوں، 600-700 روپے میرا ٹکٹ ہوتے ہیں اور بس 500-400 گھر میں لے جاتے ہیں. میں خود بیوہ ہوں، 3 بچے ہیں میرا، تو یہ کام نہیں کروں گی تو کہاں کام کروں گی. منګه زازو لکه چې کم کمیشن کار سودا وي، موږ ته پته وي، موږ ته دا پته وي چې دا د سودا د پاکه سوتره ده یا ټیر ده یا کپړه ده. د دې نه علاوه موږ شکر الحمدلله بل غلط قدم ایچتو نه، او چې غلط قدم موږ کله ایچت کړه هغه ورځ باندې موږ له خدای نوره زندګي مه راکوي. موږ د مجبورۍ نه کینو، موږ چې په لاره روان شو موږ 100 او 10 تنګۍ په سیول کپړو کې به یو سړی په موټر سایکل روان وي، زموږ ګاډي له به مخې له راشي، موږ به تلې تنګې کي او موږ ته به خبرې ویناګانې وکړي که نه. نو د دوی په خپلو کورونو کې تورسرې نشته، او که نه خامخا دی شرمېږي او یا موږ په عذابوي، نو موږ له دې راکړي چې په کورونو کې کینو وخورو وسکو. خو نه، زموږ به یتیمانان بچي وي، څوک به خوارې وي، څوک به کونډې وي، د چا به خاوند معذوره وي، د چا به مجبوري وي. د مجبورۍ نه راځي، د ښې ورځې یو سړی نه راځي د کوره. اول زه دا غواړم چې تر غرمې پورې خوب وکړم او په کور کې ښه ناوخته راپاسم وخورم وڅکم، خو نه زه ډېره زیاته مجبور یم ځکه راځم. موږ د کور نه 6 بجې راوځو او 8 بجې کور ته ځو، او پیسب ډېره په اسانه هم پیدا کېږي، خو د هغې واله موږ نه یو. موږ لکه چې زیات نه زیات کار وکړو نو 2000 روپۍ موږ له خدای راکوي. روزانه لکه چې کار وي 4 مو شي 15 مو شي، او چې نه وي بس ناستو او ورځ نهاره تېروو، نه سو خورو نه سو سکو، نهار نهور ناستو.